Algeria. ژوند پای نه لري. که ته چیرته د ژوند د پای په لټه کې، نو د ژوند پای مرګ ده. ژوند هغه هلته پای مومي د یو انسان لپاره کله چې د هغه د بدن څخه روح ووځي او ومري. هغه د ژوند پای ده. زما او تا لپاره د ژوند مثال یو لایې تناهي لاره ده، تر هغې به روان یو تر څو مو چې په وجود کې سا اوسي. نو کوښښ وکړه نن ورځ دې په دې باندې مه خرابوه چې زه به راتلونکي کې څه کیږم، څه به ما سره برخورد کیږي، زه به چیرته رسیږم، څه شی به لاسته راوړم، چی به له لاسه ورکوم. نو په راتلونکي دې هېڅکله هم نننۍ ورځ مه خرابوه، ځکه راتلونکي ورځ هېڅ راغلې نه ده، نه د هغې خوند معلوم ده او نه یې هم رنګ. نو ولې موږ نننۍ ورځ په هغې باندې خراب کړو؟ او تیر خو هسې هم تیر دي، ځکه په تیرو باندې فکر کول، سوچ کول دا زموږ نننۍ ورځ له منځه وړي او خرابوي. نو کوښښ وکړئ نن ورځ څخه مو اعظمي استفاده وکړئ، د خپلو کارونو لپاره، د خپلو خوښیو لپاره. او ژوند هم دغه ده چې دغه نن ورځ چې ته کوم څه لرې په دې باندې شکر وباسې او خپله خوشحالي دې اظهار کړې، ځکه دغه څه چې ته نن په لاس کې لرې دا د ډېرو ارمان ده. ښایي تا لپاره ساده اوسي، ښایي تا لپاره د نظر څخه لیدلې اوسي، اما که هر څه اوسي، که هغه ستا ساده موټر ده، که ستا ساده کور ده، که ستا یو ساده جامه ده، که هر څه دي، دا د ډېرو ارمان ده. ولې چې هغه څوک ارمان لري چې نه یې لري، ته یې چې لرې شکر نه ادا کوي، او د په نعمت باندې شکر نه کړل دا کفر ته سړی رسوي، یعنی کفر ده، ځکه چې ته په هغې باندې ناخوښه یې. نو په دې هیله چې د ژوند د هرې شیبې څخه اعظمي استفاده وکړئ، الله تعالی له ځان څخه راضي کړئ، او خپل ځان مو د ژوند هغه ناخوالو ته چې په ژوند کې د ژوند سره نغښتې دي هغه په ځان ومنو، هغې ته سینه ورکړو، حل یې کړو او پر مخ لاړ شو. نو په یاد ولره چې ژوند پای نه لري، د ژوند پای مرګ ده.